د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين ده منار إسلامي راديو قدر من أوردنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزت مندو د الله نه امید لرم چې روغ صحت به لري او زمونږ ټول خبرونه به اوري. درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمې خبرونه ده. نن در زمونږ سوره انفال اتم سورت ته ترتیب مصحفی کې او د دین مخکې و سورتونه تیر شو. سوره فاتحه، بقره، آل عمران، نساء، مائده، انعام، اعراف او د انفال په دې اتم سورت تے و نهم آیات تے چی پدی کی ذکر دا واقع دا بدر کی گی دا بدر دا غزا کلے چی دا بدر ورشوا نبی علیہ السلام خپلو ملگرو تا وکتل لی او دی چی دا پاس دریسا و کسانو یعنی دریسا و دیالس کسانو او مشرکانو تا وکتل لی نو دی خود زرو نزیاتو نو نبی علیہ السلام قبلی تا مخامخ شو او پاغه باندې داغه چادر پروتو به ویل چې الله هغه وعده ما سره پوره کی کوم چې تا کړی دا یا الله کدا جماعت هلاک کی د مسلمانانو نه نو په مخ دم زکه به هیڅ کله ستا بندگی و نه کړی شي. نو نبی له سلام دغه دعاګان الله ته کولې تر دې پورې چې د دوګونه د صدر و غورځید. ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی او د نبی له سلام اڅادر راواخست او به ته ور باندې واچو او به ور پورونه خطا وي ته وی ویل چې د الله نبی بس ته کوم دعاګان چې تا د رب نه اوکړي هغه به پوره کی او الله به دل قبول کی. نو به دا آیاتونه نازل شو استغیثون ربکم فاستجاب لکم. نو بیا کله چې نو په دغه ورځ کې چې دوی د کافرو سره بیا یو ځای شو نو الله تعالی مشرکانو لشکس ورکو مشرکانو نه بیا اویا کسان قتل کړی شو او اویا کسان یې ته بندیان کړو. بیا نبی علیه السلام د ابوبکر صدیق رضی الله عنه عمر صاحب او علی رضی الله عنه سره مشوره وکړه د بندیانو په باره کې. ابوبکر صدیق رضی الله عنه ویل چې دا الله رسوله دا خو زمونږ نسب دی او زمون قبیله ورونه دي زما دا رای ده چې د دوی نه سپیدیه او جرمانه واخلی نو هغه جرمانه چې موږ د دوی نه واخلو نو هغه به زمونږ د پاره طاقت شي په کفارو باندې او دوی ته کېدی شي چې الله تعالی هدایت وکړي نو اسلام به راوړي دوی به زمونږ مټ او بازو شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر رضی الله عنه ته وویل چې ستاسو رای ده اغه ول قسم په الله چې زه خدا ابوبکر رایا باندې نظم زما دا رای ده چې ما ته په پلانې باندې قدرت راکې یو خپلوان چې د عمر سیبو هغه یاد ک چې زه دا هغه سټو واما او علي رضی الله عنه چې دې هغه ته قدرت ورکې په عقل باندې د دورورو دا هغه سټو وای او دا رنګې پلانې فلانی لور کې یعنی تر دې پورې چې نه الله تعالی تمم دا ښکارو کو په عمل کې چې زمون پوزلونو کې د مشرکانو ته سمایلان نشتا او دای مشران دی او ایمه دی نو دا باید منګه چې د دې سټونو وو او قتل کو
خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابوبکر رایا تمایلان وکړه، خوخه کړه او د رایه خوخه نه کړه، به دا غوینه جرمانه واخسته پی دی واخسته. نو کله چې سبا ورځ شو، نو عمر رضی الله عنه وای چې زه نبی علیہ السلام ته ورالم، چې ورالم نبی علیہ السلام او ابوبکر صدیق رضی الله عنهما دا دواړه جاړي. ما ورته ویل د الله رسول ته ولې جاړي استاد ملګری؟ ما ته ووی که چېرته مطلب دا دی چې زه د جړا خبرې زم د سره وجاړم. نبی علیہ السلام وویل الله د هغې وجه نه چې ما ته ستا ملګرو یعنی کومه رایه پیش کړه چې هغه د فدیې اخیستلو، نو ما ته ستاسو عذاب دونه نږدې پیش کړی شو لکه دا ونه، بلکې یعنی دا آیات نازل شو: ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتی یسخن فی الارض. نبی د پاره مناسب نه دی چې بندیان وساتي، بلکې دا غوی اینی دی توی کی پمځکه کې. نو دغه آیاتونه نازل شلو دا د غزوه بدر په باره کې: از تستغیثون ربکم فاستجاب لکم. سواخ که چه فریاد کو تاسو خپل ته چې الله مونږ کم یو دی ډیر دی، نو مونږ سره ته مدد وکې او مونږ له فتح راکې. فاستجاب لکم، نو پس قبولوالی وکړه الله ستاسو دپاره دعا یې دله قبوله کړه. انی ممدکم بالف من الملائکه مردفین، چې زه امداد کوونکی یم ستاسو په زرو ملائکو. مردفین یو بل پسې راتلونکي. وما جعله الله الا بشرا، او نه دی ګرځولی دا مدد او دا رالیږل د ملائکو الله مگر دا زیر دی: ولتطمئن به قلوبکم، او د دې لپاره چې مطمئن شي په هغې سره زړونه ستاسو. ولې کله چې یو سړی د دشمن په مقابل کې خپل ځان ډیر ویني نو زړه ښه مضبوط شي، او چې کله ځان کم ویني او هغې ډیر نو بیا زړه چې دی کمزوری شي. ومن نصر الا من عند الله، او نه دی امداد مگر د طرفه د الله نه دی. ان الله عزیز حکیم، یقینا الله دا دی عزیز زورور دی غالب دی حکیم دی حکمتونو والا دی. اذ یغشیکم النعاس امنه منه، سواکه چې پټو تاسو لرا پرکالی نعاس د خوب هغه اولنې حالت، امنه چې دا امن د طرفه د الله نه. وینزل علیکم من السماء ماء، او راوی اورولې په تاسو باندې د برنه اوبه. دا خوب چې دی دا د ایرې ضد دی، ولې چې ایره یې نو خوب نه راځي. نو الله په دوی داسې پرکالی راوسته چې هغه ډېره ایرې د دوی نه ختمه کړه، او دوی چې دی په داسې شګلن ځای باندې وو، او کافران چې دی هغه په مټین ځای باندې وو. مټه وه نو شګلن ځای کې منډه رامنډه نشي والی کېدلې. نو الله تعالی چې دی او د دې طرف کې اوبم نه وي، نو الله باران وکړ. نو هغه د دې طرف شګلن ځای چې هغه کلک شو، او کوم چې هغه د مټې والا و نو هغه خوی شو، او بل دا دوی ته اوبم پیدا شوې، او دوی ته چې کوم احترامونه رسېدلي و نو غسلونه پې هم وکړل. لیطهرکم به، د دې دپاره چې پاکې تاسو لرا په دغه اوبو. ویذهب عنکم رجز الشیطان، او لرې کړي د تاسو نه پلیتي د شیطان. شیطان ورته وسوسې اچولې، که تاسو په حقه وی نو څنګه بېکاره ځای ستاسو نصیب شو، که تاسو په حقه وی نو ستاسو سره اوبه کما دي او هغوی په اوبو دي، او ځای لاړ شئ مقابله نشئ کولی. وليربط على قلوبكم، او دې دپاره چې مضبوطوالی راولي په زړونو ستاسو. ويثبت به الاقدام، او مضبوط کی په دې سره قدمونه. نو شګه چې کله مطلب دا دی په شګه کې قدم نه مضبوطیږي، کله چې باران پرې وشي هغه کلکه شوه نو قدمونه مضبوط شو. اذ یوحی ربک الی الملائکه، سواخ کې چې وحی وکړه رب ستا ملائکو ته: انی معکم، چې زه د تاسو سره یم، زه ستاسو ملګری یم، زه ستاسو مدد او نصرت کوم. ملائکم د الله مدد ته محتاج دي.
فثبت الذين آمنوا پس مضبوط کئ مؤمنان سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب زرد چ زبواچم پزلون دا کسانو کی چ کافران دی ویرا کافر زونو کی بزویرا واچم نو د ایره بدا سے پڑقی گورک دی گی وا فضربو فوق الاعناق پسو ویدو لرا دا پاس دا چوٹونو دا سس سٹ کی ووی پتورو او دا پاس دا تورو پا دے کوپڑی کوپڑی ووی وضربو منهم کل بنان او ویدو دوین هر بند چی بیا پلاس کے وصلن شیٹنگا ولی پا کافر باندے حس ترس پا میدان جنگ کی مکہ وی ذالک بینہم شاق اللہ و رسولہ دا پس او دا دے سرا چه یقیناً دوی مخالفت کرده ده ده الله و ده الله ده رسوله ده ده الله و ده الله ده رسول مخالف دی نو وی ووی پده سٹ سٹی ووی سرونه تی پری کئی او دارنگی پا کوپلی ووی او هر بنتی ووی ومن یو شاقق الله و رسوله و ورغ صوب چه خلافو کی ده الله و ده الله ده رسوله فإن الله شديد العقاب فسقين الله دے دس عذاب والا دنیا کے بم اللہ عذاب اور کئی او آخرت کے ہم ذالکم ذا ودا خبرکم تاستویم فذوقوه وسکی دا عذاب دنیا کے پلا سنو دا مسلمانانو وان للکافرین عذاب النار او دا خبرم واوری چی یقیناً کافرانو دا پارد عذاب دا ور پاخرت کی یا ایوها الذین آمنو اذا لقیتم الذین کفرو زحفن اے ایمان والاو کلچ ملاقی شیطاسو دا کسانو سران چی کافران دی زحفن پا گنه کی کلچ تاسو انه گنه استئی فلا تولوهم الادبار پس تاسو ماروی دویت شاگانی دویت بیچ ده شا ماروی نو دیده که یو دا معلومی گی چه کچیر تا یعنی کم وی یعنی دو یا دری کسانو نو بیچ ده آغا کشاوار یا و تختی آغای دیر یا تا یو یا دو کسانی نو بس پروانه کئی نو کبیا و تختی نو پروانه کئی او دارنگ زحفن پا جنگ کی کل چی ناغوی سر نجدی شی او آغوی تاش تر نجدی شی نو بیا پا دغا وقت شاڑ اول نشتا ای ایمان والاو کل چی ملاقی شی تا صداغ کسان سر چی کافران دی زحفن پا جنگ کی چی تاسو دوی تا نجدی شی آغوی تاش تر نجدی شی نو بیا و تا شامار اوی او یا زحفن پا داس حال که چی تاسو گن استایی وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَ اِذِنْ دُبَرَهُ إِلَّا اَوَارَغَ سُوكُ چِوَالَئِ دُوِتَ پَدَغَ وَرَزْكِ شَاخْ پَلَا نو جواب داده فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ فَتَحْقِقْ سَرَدِ اَخْتَشُ فَغَضَبْ دَ طَرَفَ دَ اللَّهَنَا وَمَأْوَاهُ جَهَنَّمْ اَوْ زَيْدَ وَسِدُودُ دَ جَهَنَّمْ دَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اَوْ دِرْ بَدْ زَيْدَ وَرْتَكْ دَ الا متحرفن دا استثناء دا مگرم کچه تا چل جوڑا انکی دا پار دا جنگ دا زیخنی نو یو بل خزه تا لگ اولانده کیگی دا وڑی کمری تا پنانی ولا نو غٹی کمری تا اولانده کیگی او متحیدن الافیتن یا یوزه کی دون که خپل دلی سران دلی نده وازی شوی نو زان آغی تا رسی نو بی داغ وقت که پروانه کی او کچه تا ده یعنی شا اړه یو زی تختی کور تا بیر تا جنگ تا گوری نه نو دغه کس دا الله پا غضب اخته شو دا دین خدا و چه ده دا مور پا کوټه که ناسوه او جهاد تا بیخیر آغل نوه فلم تقتلوهم ولیکن الله قتلهم دا چه دوی او یا کسان چه ده پا جنگ بدر که قتل کلو او نبی الاسلام دو دوی سترگو تا شگی هم گزار کلی وی چه پستر گلانده شوی او بی مومنان لیدل نا فلم تقتلوهم پس تاسو قتل نکل دوی لران لیکن الله قتل کلن چه تاسو لی توفیق در که مولایی که راولی گلستاسو مدد دا پارا و اما رمیتا از رمیتا او تا اشتل ندی کلی کلی چه تا اشتل وکلن نو چا بول دیس مطلب شو چه تا اشتل ندی کلی اولی تی نا پکلن او به و ایز رمی تا کلی چه تا اشتل وکلن نا پده اول که چه ده
انتها مراد ده او په دې دویم کې ابتدا و ما رمیتا او تا رسول د شګو ندی کړي د دې سترګو ته از رمیتا کله چې تا گزار کړي د خپل لاس نه چې د لاس نه دې گزار کړي نو بیا د سترګو ته رسول ستا کا نو الله ورسول د دوی په سترګو کې واچول او سترګې ولړندې کړې ولیکن الله اما لیکن الله دا و سترګو ته ورسولې الله ویشتل وی وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا او د دې لپاره چې نام وکي الله په مؤمنانو باندې د خپل طرفنا انعام خایستا بلا دا امتحان دی خدا سے امتحان چې دی پکې کامیاب دی او انعام دی د دوی د پاره ان الله سميع عليم یقینا الله دې اوریدونکو په یادات ذالکم ودا خبرتا استویما وان الله او یقینا الله چې دی موهن کید الکافرین سستون کې دی تدبیر د کافرانو لرا کافرانو خو ډیر غټ تدبیر کړو الله چې دې سسکو بس کمزور ایک ختم شو ان تاسو تفتحو فقد جاءکم الفاتح اے مشرکانو که چېرته تاسو فتح غواړئ طلب د فتح کوئ نو په تحقیق سره فتح رااله مشرکانو چې دې دا چې راتلو نو فتح غوښتلې وه چې الله مونږ له فتح راکې نو فتح رااله دا استهزاء ده دوی پوری نو پات حدا ده چې الله مجاهدین کامیاب کړو وین تنتهو په هو خیر لکم او که چې تمنه شي تاسو د دې کفر او شرک نه نو دا ډیره غوره ده ستاسو لپاره وین تعودو نعود او که چې تاسو واپس شئ جنگ مؤمنانو ته نو موږ به واپس شو مدد د دوی ته ولن تغنی عنکم فئتکم شیئا او هیڅ فائدہ در نکړه تاسو ته ډلې ستاسو هیڅ شی ولو کثرت اگر کډې روا وان الله مع المؤمنین او یقینا الله دې ملګری د مؤمنانو دا معیت په اعتبار د مدد او نصرت سره الله نصرت کوونکی د مؤمنانو دی او دې ته نصرت معیت خاصه وایي يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله ورسوله اي ایمان والو اطاعت کوئ د الله او د الله د رسول ولا تولوا عنه مخماله وي دا غینا وانتم تسمعون او تاسو اوري تاسو کلام د الله او د الله د رسول نو به ول تاسو مخاله وي دا غینا ولا تكونوا كالذين او مكيغي تاسو فشان داغ منافقانو قالوا سمعنا وهم لا يسمعون چويل بدوي واوريدمون او حال دا چدي بنو واوريدلي نو واوريدلي پا زل سرا اس پا غوغونو باوريدلي و خزرتا بينو وبكتا شوي او پا غيبا پوش شوي نو او لا يسمعون عمل بي پينكو نو دا د منافقانو په شان تک مکوي ان شر الدواب عند الله السم البكم یقینا بدترین د حیواناتنا او د زنده سرنا پنیز د الله هغه انسانان دي چې هغه کان دي او ګونګین دي الذين لا يعقلون هغه کسان چې هغه عقل هم نه لري کونم دي ګونګم دي عقل هم پکې نشته نو دا ډیر بیکاره شی دی ولو علم الله فیهم خیر لاسمعهم او کچیتا علم الله یعنی الله پکې خیر لیدلې کچیتا په دوی کې الله تعلم وای چې په دوی کې خیر دی نو پی اورولې به وې ولو اسمعهم او که پی وې مری لا تولوا خامخا دوی اوړي و هم مورزون او دوی دی راز کوونکی عادت د دوی راز دی خو الله په دوی کې خیر لیدل نه دی نو ځکه پی نه دی اورولې په اورېدو د پوی سره یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله وللرسول ای ایمان والاو تاسو قبول والے وکئی دو حکم دا اللہ و دا اللہ دا رسول زاداکم کل چرا بلی تاسو لما اغسطا یحییکم چی جوندی کئی تاسو لران وعلمو او پوی شئی ان اللہ یحول بین المرء و قلبه
یقینا الله حائل کیږي په ما باندې سړی او دا غږ زړه کې الله پرد کیږي نزړه ول مړ کی او یا الله پردا چې په ما باندې سړی او د زړه کې د دینه مراد لکاغه ختم او تبعدا چې زړه مهر کی وانه الیه تحشرون او بلدا چې تاسو باندې الله توجمه کېدل شي پدیم پوي شي واتقوا فنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة او ویره گئی داغ فتنینا او داغ عذابنا چه نرسیگی اغا کسانو تا چه ظالمان دیده تاسونا خاص ولی چه دونی عذاب عام ده کلی چه گناونا کیگی او داغ مخننی ولی کیگی او امر بالمعروف او نهی عن المنکر وجود اونه لري او گناونه عام شي او ښکاره شي او څوک پاغیرت نه کوي نو بیا پاغوی عذاب راځي دغه عذاب به عام دی او کله چې د هغې مانعین موجود وي دعات موجود وي نو بیا عام عذاب نه راځي نو د هغې نه وویرېږئ واعلمو ان الله شدید العقاب پوه شئ چې یقینا الله دی د څه عذاب والا واذکرو اذ انتم قلیل یاد کوي تاسو جنګ بدر کې ډېر غټ حکمتونه او مؤمنانو باندې ډېر احسانات شوي دي خو اول وخت هغوی ته پته نه لګېده خو وروسته د جنګ نه که تاسو سوچ وکئ نو یو یو وخت او یو یوه خبره ټوله د حکمت نه ډکه ده او د مؤمنانو په فایده ده ګورئ اول وخت کې خو دوی دا جنګ ښه نه ګڼه طبعا خو چې واقع شه نو ډېره فایده وه پکې اول دا واذکرو یاد کئ انتم قلیل څه وخت کې چې تاسو لږ وئ مستضعفون فی الارض کمزوری ګڼلی شوي وئ په مځکه کې اچھا بول دا خو یوسو کسان دی نو تخافون ان یتخطفکم الناس ایرے دی چې وا بنئ تاسو لرا خلق ولی اول وخت کې ټول کفار د دوی مخالف او اور وخت کې د مسلمانانو ټول کفار ګر چاپر بس پیتی پاک وی دوی تا چې دا به څنګه ختمو فآواکم الله زیدر کتا استا مدینه دلا دارالخلافه وګرځولا وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ او مضبوط کړی تاسو په خپل مدد سره وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ او رزق درکړ تاسو را د پاکیزه چیزونو نه لعلکم تشکرون د دې لپاره چې شکر د الله ادا کړئ یا ایها الذین آمنوا لا تخونوا الله والرسول ای ایمان والاو تاسو خیانت مکوئ د الله او د الله د رسول سره مجاهدینو لپکار مری چې هغه خیانت وکي د خیانت نه بزام بچ ساتي وتخون اماناتکم او خیانت مکوي په خپل اماناتونو کې چې چا د سره شی امانت خي او دارنګ د تاسو سره کوم خبر امانت دي په هغه کې خیانت مکوي وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ په دې چې دا کار خیانت دی واعلموا انما اموالکم واولادکم فتنه خامخا خیانت چې راځي نو د وجه د حرص د مال نه او د اولاد د وجه نه ګورئ دا امتحان دی دا د په تاسو باعث نه شي چې تاسو خیانت وکئ غلا وکئ واعلمو پوه شئ یقینا مالونه ستاسو او اولادونه ستاسو فتنه دا فتنه ده امتحان دی وان الله عنده اجر عظیم او یقینا الله چې دی د هغه سره د اجر لوی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والاو ان تتقوا الله یجعل لکم فرقانا که چیت تاثیر و کید اللہ نا نو اللہ با وگرز استاس دفارا فرقانا غلبا و فتحا او فرقان مالا رنا دزل چپاغی سرا دا حق او دا باطل تمیز کیدلیشی وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَمَحْوَ بِكِذَا تَعْصُونَ غُنَاوَنَ اسْتَعْصُوا وَيَغْفِرْ لَكُمْ أَوْ بَخَنَ بِكِ تَعْصُوا تَ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ اللَّهُ ذُو خَاوَنَ فَضْلِ لُوي وَيَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا دا اغا ول واقع د هجرت مراد دا کله چې دعوت ندا کافران او مشرکان تنگ شو او ویل چې دا خو وخت وخت زیتیږي د دې سړی
د پاره یو څه چاره کول پکار دي. نو دوی بیا راجمه شو مشورې کول لا. نو چا وویل چې دا به بندي کو، چا وویل چې نه ملک نه شړو، چا وویل نه چې قتل به کو. نو دوی دغه مشورې کولې، خو الله د ده د نجات تدبیر کو. نو ادا الله تدبیر پی اوچت دی، هغه دا و چې الله د ته به امر وکړ د هجرت کولو، د ته را ووته او هغوی په هغه خپل تدبیرونو کې ناکام پاتې شو. وَإِذْ يَمْكُرُونَ بِكَ الَّذِينَ او سوخ که چه تدبیر کهو پتا سو بانده آغا کسانو چه کافرانو لیثبتو که ده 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 پارا چه بندی که تال راو یختلوک یا تا قتل کی او یخرجو که او یا تاو باسی او ده شدی ده ده ملک نا او ده ده کلی نا. دوی دغا مشوره که وللی، خو دغه درې مشورې دوی پیش کړي وي چې یا به بندي کو، یا به قتل کو، او یا به وشړو. خو بیا مشوره په دې راغلی وه چې یاره که بندي کو نو سفارشونه به شي، بیا به خلاص شي، که وشړو نو بل ځای کې به دا فتنه جوړه کړي، نو راځئ قتل یې په کار دی. ویم کرون دوی دغه تدبیرونه جوړول، ویم کر الله تدبیر کو الله د بچاو د ده، والله خیر الماکرین الله دے غره د تدبیر کون کونه. الله چې دی نو غره د تدبیر کون کونه دی، هغه دا چې بیا الله تعالی یعنی امر وکړ دته د هجرت کولو، بس هغه دا چې هجرت یې وکړ. نو کله چې دوی دغه تدبیر وکړ نو بس الله تعالی دته امر وکړ چې زه ته هجرت وکړه. نو بس هغه د هجرت واقع ده چې به هجرت وکه او الله تعالی نجات ورکه. والله خیر الماکرین، انشاء الله غره د تدبیر کوونکو نه دی. نو د الله تدبیر کامیاب شو او د دوی ناکام. و اذا تتلى عليهم آیاتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا بل قباحت د دوی، او څه وخت کې چې ولوستلې شي په دوی باندې آیاتونه زموږ نو وایي دوی فتح اکثر وامرېده. دا د وجه د تمسخر نه وای، او د دوی زونه به پی تنگ شو چې بس ته سړی غوږونه دې لاله وخوړه، که چېرته زموږ خوښه شي وي نو خامخا موږ به هم ویلي وی په مثل د دې. دا خو څه ناشنا او څه غټه خبره نه ده. ان هذا الا اساطیر الاولین، نه دي دا مګرم قصې د پخوانو دي. موږ هم ویلی شو، موږ هم داسې کتاب جوړولی شو، خو دوی دروغ ویله، ځکه چې دوی ته خدا چیلنج ورکړی شوی دی که جوړولی شي نو جوړ یې کوي. نو نه مخکې جوړ کړی دی او نه وروسته جوړ کړی دی، او نه به تا روز قیامت جوړ کړي د قرآن کریم په شان کتاب. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ. دا د ډېر ضد د وجېنا، او څه وخت کې چې وویل دوی یا الله که چېرته دا کتاب حق وي. دا الله تعالی خبر ورکوي د کفارو د قریشو نه، د هغوی د سرکشۍ او د هغوی د عناد نه، نو بس خبر ورکوي چې دا څومره عنادین دي او څومره ضد نیولی دي. ای الله که چېرته دا کتاب حق وي او دا پیغمبر حق وي ستا د طرف نه، نو ته باران وکړه په موږ باندې د تیګو د بره طرف نه. دسې ونه ویلله که دا حق وي نو زمونږ یې نصیب کې نه، په موږ د آسمان نه د کاڼو باران وکړي. که حق موږ یې منو نه موږ هلاک کې. او اتنا بعذاب علیم، یا راوله موږ ته عذاب درناک. نو چا به ویل چې دی دغو نه غوښتنه کوي، نو ولې پې عذاب نه راځي؟ وما کان الله لیعذبهم، او نه دی الله چې عذاب ورکړي دوی ته. وانته پیهم، او ته په دوی کې چې پیغمبر په ځای کې موجود دی نو الله په هغې باندې عذاب نه راولي، بلکې پیغمبر ترې وباسي نو بیا پې عذاب راولي. وما کان الله معذبهم وهم یستغفرون، او نه دی الله عذاب ورکوونکی دوی ته په داسې حال کې چې په دوی کې داسې څوک وي چې هغه بخښنه غواړي د الله نه. ولی یا خو په دې کې مؤمنان وو، نو هغه مؤمنان چې پکې او د الله نه بخښنه غواړي نو عذاب پې نه راځي. او یا په دوی کې داسې څوک شته چې هغه به توبه وباسي او مؤمنان کېږي به،
داغه په خاطر ما الله نه هلاکي و ما لهم الله يعذبهم الله دیل سشي جرأت ورک چې دای دغه دعاګانې کوي او سد دوی لره چې عذاب بنور کوي دوی ته الله وهم يسدون عن المسجد الحرام او اسباب د عذاب نه موجود دي او حال داده چې دوی منې کوي خلق لره د مسجد حرام نه وما كانوا اولياءه او نو دوی دوستان د الله او دوستان د مسجد حرام داغه اولیاء نه دي ان اولیاءه الا المتقون نه دي اولیاء ده مگر پرهیزګاران ولكن اکثرهم لا يعلمون لكن اکثر دوی نه پويږي وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديا او نو مند دوی په نزد بیت الله مگر شپیلی او چخچاخی وذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون پس وسکی عذاب پس او داغه چوی تاسو کوپرم کوم دوی ته به ویل شي نه په ورځ د قیامت کې ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله یقینا هغه کسان چې کافران دي هغوی خرج کوي مالونه خپل د دې دپاره چې منی کې خلکو لره د الله د لارې نه د الله د دین نه منی کې د کافرانو مصرفونه د څه دپاره روان دي د دې دپاره چې د الله دین ختم کړي نو سخت مالونه مصرفوي د ښځو نه پرده اوچته کړي او اختلاط جوړ کړي ښځې د نارینهو سره ګډې وډې کړي د هغوی نه حیا واخلي هغوی برمنډې کړي او دین ختم کې اسلامي قانون په مخالفت کې نور آئین او نور مرداري او وضعي قوانین را وباسي دا غوی غټ مالونه په دغه مصرفيږي پس ينفقونها ثم تكون عليهم حسره فزر دې چې دوی به دغه مالونه مصرف کی خو بیا به شي په دوی باندې دغه مصرف د مالونو حسره افسوس ثم یغلبون بیا به دوی مغلوب کړی شي ناکام بشي او خجالت به دغه ملک نه رواني شرمیدلی بیا به سخت افسوس کوي چې کاشکې دغه نه مالونه خو مونږ مصرف کړي نه وي نو دا د الله وعده ده دا به خامخا شرمیدلی ځي او دوی به ناکامیږي او دغه بې شماره مالونه چې دوی مصرف کړلی دا به د دوی دپاره حسرت او افسوس وي الله تعالی دې دوی ناکام کی او مسلمانان دې الله غالب کی الله دې مسلمانانو سترګې په اسلامي حکومت باندې یخې کی او کافران دې الله شرمېدلې او ذلیلې کی والذین کفروا الى جهنم یحشرون او کافران به جهنم ته ورجمع کړي شي لیمید الله الخبیث من الطیب الله کول شی خدا جهاد چراولی دې سره خبیث طیب نه بیلی حکمت پکې دا ده د دې د پاره چې جدا کی الله ناپاک د پاک نه ناپاک کافر او طیب چې دې هغه مسلمان او خبیث مشرک طیب موحد خبیث منافق او طیب چې دی مخلص دا فرق او تمیز راځي کله چې جهاد نه خو به ټول او شانتۍ صفته نه لګيږي ويجعل الخبيث بعده ولا بعد او بغرزه الله خبيسان باز په بازو باندې فيركمه جميعا پس را جمع بکې دوی لره ټول یو ځای ويجعله في جهنم پس وا بچ یغې لره په جهنم کې نو هغه خلک چې په خوله باندې د جبې په سر کلمه وایي او د هغوی میلان او کومک د کافرو سره دی دا به الله ټول رایوځې کړي د دغه کافرانو د یهودو نصاراو سره او په جهنم کې به ور واچوي اولئک هم الخاسرون و دغه کسان هم دوی دي تاوانیان قل للذین کفروا ان ینتهوا یغفر لهم تو یو کافرانو ته که چېرته دوی منې شي د شرک او کفر نه نو بخښنه به وکړی شي دوی ته ما قد سلف هغه چې کوم مخکې تیر شوي دي
وَإِنْ يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ او کدی واپس شی شرک او کفر او دارنگ جنگ دا مسلمانانو تا نو پا تحقیق سر تیر شوی دی طریقی دا ولنو چاگوی اللہ سنگ حلاک کردی دی سنت الاولین اے سنت اللہ پی الاولین طریقی دا اللہ پا ولنو کی چاگوی تباہ کردی دی دنیا کی وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة او تاسو جنگی گئی اے مومنانو دے کافرانو سرا تردے پورے چے پاتی نشی فتنہ فتنہ نے گمراہ کول دا مسلمان چے دوی دعوت ختم شی پتاسو کی ستاسو دعوت با پدی کی جریان لری خداوی دعوت با پتاسو کی نی چلی گی گمراہ کول دا مسلمان داوی دعوت او فتنه شرک پاتې نشي ویکون الدین کله لله او شی دین ټول د الله نظام په ټول امزک او ټول ملک کې بد یو الله ای حاکمیت بد الله وی فین انتهاو کچه ته دوی منی شو فین الله بما یعملون بصیر فسقین الله پاره چې دوی عمل کوي لیدونکي دی وَإِن تَوَلَّوْا أَوْ كَدُوا مَخْوَارَوْا فَعْلَمُوا پُوشَي أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ أَلَّا سْتَاسُ دُوستِ نو دا کافرانو دوستی پس ظلمت پاوی نعم المولا دیر خو دوستی و نعم النصیر او دیر خیم دادی دی درنو آوریدون کو ننانی ترجمه هم دوم روا تر بلخ پراونی مو پا اللہ سپارم و صل اللہ علی النبی وآله وسلم لائق دسنا خالق دنیا دٹول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله